Rabo și pot papazal de la. Wow! Mie mă pilis ce-i salam alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mie mă pilis ce-i ba sanghi paras n-a de? ولی نه سنگی پارس خوزه پیجنم ولی ستاسو خپل دیسم زی پیجنم تا خپل و پردی سکه خدمت وایا ویوی ویما پیر سیبا ویما زاغر سر دیر از زیادت مینه کوما ویما غرا سر مینه نکی ویما داسی تاویز را لیو که کنا چپا یو گنتی کرا سر دنن دنن مینه شورو حق حق بری سرکار حق های های مینه خو ډیر زیات خراب شیز دی سو سو مینه خراب شیز دی عشق ډیر خراب شیز دی هم پیر سی عشق خراب شیز دی و مګه دا عشق زتا سره کوم نو بیا ها ډیر خو یار جنې ډیر د کمال خبر دی وکړه حق عشق عشق ډیر خوشیز دی وای یا خواشه پیر سیبا ډیر خواري ځان ته تر خزواله زتا سره مینا نکوم خا زنګ پارس سره مینا کوم او حق الله حق حق ستاده اسلام به اسمان سره خبرې کړي ته دې عشق کې نشه کامیابې دی وای یا خواشه پیر سیبا وې مدالو ټی ځان سره سنبال کیرا وې مدا غاړه چې کمی خورمانه اچولې دي کنه وې مدا ځان سره سنبال کیرا حق الله حق وې مدا تعویزونه دیم ځان سره سنبال کیرا او دا عشق بز سنگ پاره سره کوما ته ګوره چې دې کې څنګه کامیابې حق دې عشق ته نشه کامیابې دی تاله دې پیر ار سبن کړل د خپل د طرفه دې ته نشه کامیابې دی حق الله حق وای یا خواشه پیر سره لاله حق حق بری سرکار حق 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 الله حق یلکه څنګه پارس خبره وره یلکه څنګه پارس مه ما خبره وره ګوره یا مانونه د خدای د پاره ته ما پسې پدې کلی کې منډې سلوې د کلی ماشومان او د کلی خلک به مې پسې پیا کوړي وي بچ مانونه جنې او پسې منډې وي سلامې شرمې وې ما څنګه پاره سه زمار دی ور کوټي زو ازارونه مال لیوانی بشي څه خبره ده اے سنگی پارسا وے مزما دا ور کوٹ زل پتا عشق تے عشقی پی جنی میں اے مانونا پکڑا رکھینا وے مزا عشقی مشقی نہ پی جنم او ز پڈوڑے باندیا شتے مزا کچ گرانی دا وے مزا پتروڑی پسلی ونی شما تو عشق لیونے کڑی پیش بھی او ز می بی بی اڑو پسرا لے گڑم چ پکم دکان کے بوڑا ارزانی چوڑا اڑما پکڑا رکھین عشقونا مشکونا زن کما ہاں ऐसंगी पारस खपर खमोर तो ऐसंगी पारस ऐसंगी पारस संगी पारस खपर खमोर वाय संगी पारस खर का शुमा आग जरूर यार निरा रवान जी संगी पारस نو ما کو تا تا وی کنه تا خدای بین سو ته چې ما ژوند دی ما واخا ما واخا اوس پته دا کارونه ما ته د بوسو د سپیا کو نو کې کای مې اوس پس کو ما شس ما وان خو نو څه وکړو سي لا لا اغه ګورا بي بي د تسبي پته نه لګینو تر ازا زبوله اوس دا سرمن د بوسو ډکم دا ټول هغه تیرې سنډا کې دا او دا ځان سونو سره پیاړې کوي ځجنه تا کوستا ځا دې سنډا سره بګورو ما په ایمان کې راکه ما سي وري ډول نو بس تا چې ګور کې دا حنا دا سنډا دې دا چې څومره وخې کنا نو دې غټيږي دا تر ځنه به کار کوما راځه اول حنا لاس واچو پرې شا سنډا یې لاس اوس مې د لړی تکا